راوري يا دونا پزر گيلا خباران ورکشوه مي جانان ده اولستر گومي پنهان باران ده استاغي گيتا مزده کی گلالايا باران ده استاغي گيتا مزده کی گلالايا رامن دکره هیچوک نشتکات کی گلالايا دیر خواله السلام علیکم ګران ملګرو زم شوکت الله شاداب او دا وخت تاسو ګوري د کاریستي ودبي خبرونه ګران ملګرو نن چې تاسو ګوري زم ما سره مشاعر دې ناتوانم دې رازو داغه تعارف هم تاسو کو په جنګلوم کو داغه په داغوي کلامونه او ناتوانم دې نو سنسبت اورو نو تاسو د کاریز ټي وي ملګرو ته خپل په جنګلو ورکای ډیر مننه شکریا چې تاسو مالا پدې لاند څنګه وخت کې چې موږ مقرقله چې ځان فارغ کوز مو خلراله ډېر مننه مالکم ډېر شکریا نو زه په خپل د بلوډ سره تعلق لرم او لقمانه فاطمه نامده او شکر الحمدلله په غزل کې سند سره په مهارت لرو او دا سي ندخني مو سره کو دا زمونږ فن دی بلکل فاخی صاحب څنګه چې تاسو ویل چې موږ غزل لیکي ماشاءالله رخه خبره ده نور تاسو په کم سنه باندې مهاره ډیر اصل دی لکه غزل خو تاسو وی چې خو خو یو لیکي ما داسې نظمونه دي ناتونه دي او د سره نور کم سنه تاسو ډیر خو خو یو لیکل په شی کوله بس داسې دا چې د وطن مینه ده وطن باندې ډیر زت د غزل لیکو او داسې د محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم هغه باندې نتون لیکو او حمدونم لیکو چې کم طرف ته بس مقوشی شعر لار شي هغه طرف ته بس لیکل شروع هر موضوع باندې لیکل کوم الحمدلله ډیر ډیر ښه ملګرو څنګه چې فاخی صاحب ول چې مونږه نظمونه ناتونه ټول لیکو وایم ناتوانم دې مونږ راځو سبت اورو پر زمزمه کې به هم اورو او داسې به مورو نو فاخی صاحب د ملګرو انتظار دومره نه ورکو راځو یو غزل اورو ستاسو نه یو غزل اورو چې ملګرو سره شریک مننه قدرمن شي زړه درته یو داسې بیت وامه وې راځه په یو ساعت کې نه کېږي قصې ډېرې دي درته راوړې مې د ما زړګي ګلې ډېرې دي واه ډېر الله او راته غږې ګستړې نه یم قربان دي شمه زما خوږې اره خبرې دي خوږې ډېرې ډېر الله ډېر زبردست راځو د فاخی صاحب نور موږ سره ګپ شپ بونو او دا سره کلامونه پم ته ورو زمزمه پم ته څومره مطلب چاپ اثر څه کتاب سمشته کنه نه چاپ دي ټول ارا دومره به وو چې کتابچه کې لیکو او داسې په موبایل کې لیکو لا د غتم اراده نشته د کتاب ته او ان شاء الله چې مکمل او شي نو ولې من د دین غ کلی مواد در سره ښه ډیر شته الحمدلله ډیر زړه چې داسې سو کوای چې یاد سره مطلب مرست کول غواړي چې را پاکی صاحب تاسو ډیر خواږه کلامونه دي او تاسو کې لیکلو له کتابي شکل ورکای او نو تاسو مطلب مواد شته الحمدلله ډیر زړه ډیر فاخی صاحب دا راته وای چې تاسو ویلی چې تاسو خو چې موږ ناتوانیم کړی ده نو تاسو کوم یو کلام داسې ریکارډ شوی دی چې په سټوډیو کوم کلام ریکارډ کړی دی او ډیر شي ملا شي کوم به کې د یاد نو زمزمه کوي په ملګرو ته نسی خو نشته بلا شم دسی دی خو هغه ځینې وطن پسې دی داسې نسونه دي او زه به درته یو داسې خپل غزل مې لیکلی هغه به ته شریک کړم په ترنوم کښې ورځه په زه بس دغه را ترنوم کښې راکړه زموږ اصل مقصد ترنوم اورېدل و راځه د زړه حجرې ته مینه دانه لیونیا زه یم په انتظار درته جانانه لیونیا زه یم په انتظار درته جانانه لیونیا راځه د زړه حجرې ته مینه دانه لیونیا زه یم په انتظار درته جانانه لیونیا زه یم په انتظار د ته جانانه لیونیا زه ستا نه ته زما نه نه خبر یې په ما ګرانه زه ستا نه ته زما نه نه خبر یې په ما ګرانه
یو واری چرت راشا ناگهانا لیوانیا زیم پا انتظار در تجانانا لیوانیا مدام زدرات لولاری دی چارم او تنائی مدام زدرات لولاری دی چارم او تنائی پزڑ باندی واری گی می باران لی ونیا زیم پا انتظار در تجانان لی ونیا زیم پا انتظار در تجانان لی ونیا اے گرانا یوسف مخیا یوسف رنگ یارا نورا کی اے گرانا یوسف مخیا یوسف رنگ یارا نور کی پتا پسیڑن دیگم پا ما گرانا لی ونیا زیم پا انتظار در تجانا نلی ونیا زیم پا انتظار در تجانا نلی ونیا مدام زا افاقی جانان زنگی گم را زنگی گم مدام زا افاقی جانان زنگی گم را زنگی گم پتا پسی دزڑ دنیا میں ورانا لی ونیا زیم پا انتظار در تجانا نلی ونیا زیم پا انتظار در تجانا نلی ونیا ماشاءاللہ او ډیر ښکلی یقینا ناظرین به د دې نه مزه اخلي او خوند به ترې اخلي دغه شان ته موږ راځو افاقي صاحب ډیر خلک به دغه په سوچ راځي چې را رحمان افاقي صاحب دې وخت کې څه کار کوي او آیا سبق وای مدرسه وای علم کوي حفظ کوي نو دغه ملګرو سره شریک کوي چې الحمدلله ژوند دې تیریږي د الله لا لا شکر دې چې په موږ باندې ډېر رحم کړي الحمدلله دوه کلاسونه را سره دي یو د ساري وخت دی یو د ماسپښین وخت دی ولود سبقانو او نور دغه د ژوند هلې ځلې دي تیریږي او د خپل حفظ کړي دي د خپل الحمدلله حفظ کړي به داسې و چې لږ مشکلات رال د کور والد سه مو په 2012 کې وفات شو او بیا زه د کور داسې یو وم نو د دغه په وجه باندې د کور مشکلات هم سیوا شو مصرفیات هم سیوا شو د دغه وجه نور سبقونه پاتې شول یعنی نور هم پرمختګ کاوه مخکې تلو خو دغه وجه به وسیله الله دې وکړي چې تاسو کوم علم کله ده دغه د علاقې لپاره د نور رڼا او د کومه په ځم کله دغه ملګرو ته نور او ته منتقل کړي او دا د کار خیر سبب وګرځي نو افاقي صاحب موږ خو دغه کار ده او ملګری به نورم په انتظار کې خبرې اترې به موري خو قبل یو کلامي او غم زمزمه کې ډېر خوند به وکړي ستاسو زمزمه مال خپلم ډېر خپل مننه ډېر ډېر شکریا مننه ولې نه شریک به کولې نه قربان نوې مې لیکلې ارشاد تیر باران چې په دغه موسم کې لیکلې را اوری یادونا پزڑگی لکھا باران ارکشا وے می جانان دے اولستر گمی پنہان ارکشا وے می جانان دے اولستر گمی پنہان رجی گملا کا گل د پسر لی خزان و حالے رجی گملا کا گل د پسر لی خزان و حالے مالیا رزنی ورک دے بسرانی کی گلستان ورکشا وے می جانان دے اولستر گمی پنہان ورکشا وے می جانان دے اولستر گمی پنہان زیم لکا یاقوب پسیڑن شوے یوسف ناشتا زیم لکا یاقوب پسیڑن شوے یوسف ناشتا
د مصر ناشرو کوا ما ګور مکنان ورښو می جانان دې اولستر ګمی پنهان ورښو می جانان دې اولستر ګمی پنهان د ژوند می ما زنشت دې پک وند تیری گے د ژوند می مازه نشته د پیکا وند تیریږي بزان لالاټوم د خپل هلو ترجمان ورښو می جانان د اولستر ګمی پنهان ورښو می جانان د اولستر ګمی پنهان بس ګرځم افاقی جانان یو نوې جانان ګورم بس ګرځم افاقی جانان یو نوې جانان ګورم عجزوی ملنګ وی یو ساده وند انسان ورښو می جانان دې اولستر ګمی پنهان ورښو می جانان دې اولستر ګمی پنهان دغه غزل چې شریک ډیر خپل او ډیر زبردست یقینن مالم ډیر ښه مزرعه کله او ډیر خوندور او ملګرو لبم ډیر خوند او غو په خپل د ادب مینا ماته کړی وي یو د زما دي ملګرو ته یو غزل داري وړو کې غلا ورځي په بس باران دې اوستاږي ته مې زړه کې ګلالیا باران دې اوستاږي ته مې زړه کې ګلالیا را منډه کړه هیڅوک نشته کاته کې ګلالیا واه ډیر خپل او د مینې زوره ور تن د نن خړو په ما لاسونه تا هم در نه چې څه کې ګلالیا واه ډیر لا یار ډیر زبر او د مینې می توبه د خسړه هیڅ نه قراریږي لته نه بغیر هیڅ گزاره نه کې ګلالیا ډیر استاسو د کوڅې رقیب چې کله مختراشي زما او د هغه ترمنځ لانجه کېږي لالیا یو ځل بیا و دا او استاسو د کوڅې رقیب چې کله مختراشي زما او د هغه ترمنځ لانجه کېږي لالیا او چې کله د افاقی جانان دیدن دلری وکړم چې کله د افاقی جانان دیدن دلری وکړم زما پرې ډېرې ورځې گزاره کېږي لالیا ډېر خپل او ډېر زبردست ګرانو ملګرو لند تنگ وخت دی هم په دې مونږ ته اجازه غواړو د یوټیوب چینل کاریز ټی وی لایک سبسکرایب کول مې راوي او زمونږ هم دغه شانتي را روانه مرکبه په راضی تاسو ته ډیره مننه کوم ودان